د خپل عمر په ارزښت باندې پوښی، د خپل ځواني په ارزښت باندې پوښی، خزان او د خپل عمر د الله په دین کې مصرف کړی، ترڅو په تاریخ کې د ستاسو یاد په سلګونو کلونو پورې ژوندی پاتې شي. امام نووي رحمه الله د ریاض الصالحین د کتاب مؤلف، هغه په 40 کلنۍ کې وفات کیږي. د واده فرصت نه پیدا کیږي، پوهیږئ ولې؟ ځکه چې تل په علم ښودلو بوخت و، او په هغه لنډ عمر کې 500 توکه کتابونه تالیف کړل او ویلیکل. آیا تاسو پوهیږئ چې امام نووي رحمه الله خواړه څنګه خوړل؟ هغه وایي، په الله قسم، تر څو چې لږې او بې خوبي له پښو غورځولی نه وم، هیڅکله مې نه خوړل او نه مې خوب کوه، ځکه چې هغه د خوراک او د خوب لپاره وخت نه درلود. یو ځل د امام نووي رحمه الله مور امام نووي رحمه الله ته آواز وکړه چې زویه، د ماښام ډوډۍ تیاره ده، راځه ډوډۍ وخوره. امام نووي په ځواب کې ورته وویل، مورې، زه په درس کې بوخت یم. او په آرامي سره مړۍ مړۍ ډوډۍ د هغه په خوله کې ورکوي، او هغه همداسې په درس او په لوسته کې بوخت دی. د سهار د مانځه په وخت کې چې د امام نووي رحمه الله کار پای ته رسیږي، وایي، مور جانې، ډوډۍ چیرته ده څو هغه وخورم؟ د امام نووي رحمه الله مور امام نووي ته ځواب ورکوي، زویه، هغه مې پر تا وخوړله. هغه ستر امام رحمه الله وایي، په الله قسم، دومره په خپل کار کې سرګرمه وم چې په دې نه یم پوه شوی چې څرنګه زما مور په ما باندې ډوډۍ خوړلې ده. هو درنو اوریدونکو، اسلامی امت دغسې وتوانید د علم او پوهې مخکې شي او په نړۍ حکومت وکړي. همدغسې بیلګې وې چې ټولنه یې خوځښت ته مجبوره کړه. آیا غواړئ چې ستر امت جوړ کړئ؟ د خپل وخت په ارزښت باندې پوښئ، د خپل عمر په ارزښت باندې پوښئ، خپل عمر په لهو لعاب او د فساد په ځایونو کې مه تېروئ. راځئ د خپل عمر نه د په ګټې اخیستنې سره د الله د دین خدمت وکړئ، تر څو ستاسو نومونه په تاریخ کې ځلانده پاتې شي او په آخرت کې الله څخه مسؤول نه یاست. دویم خلیفه سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ډېره ښکلې جمله ویلې ده. هغه وایي، زه څه وخت ویده شم که د شپې مهال ویده شم د خپل پروردګار حق مې ضایع کړی، او که په ورځ کې ویده کیږم د رعیت حق مې په پام کې نه دی نیولی، نو څه وخت باید ویده شم؟ تاسو ګورئ چې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خپل وخت او خپل عمر ته څومره ارزښت ورکړی او هغه یې نه دی ضایع کړی. هغه وایي، څه وخت ویده شم که د شپې په مهال ویده شم، نو د خپل رب وخت مې ضایع کړی، د حق مې ضایع کړی، کله عبادت وکړم؟ او که د ورځې څملم، د ورځې عبادت وکړم، نو ما د رعیت حق ضایع کړی، کله د رعیت خدمت ته ورسیږم؟ ستر عالم او فقیه امام ابو یوسف رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله شاگرد، د خپل عمر په وروستیو شیبو کې د زنګ کدن په وخت کې بې هوش شو. کله چې په اوښ کې راغی، خپل یو شاگرد یې خپل څنګ کې ولید. راځه څو په یو مسأله کې له یو بل سره بحث وکړو. آیا د حج تر سره کول په پیاده تګ سره ډیر زیات ثواب لري یا په سپرلۍ سره؟ شاگرد امام ابو یوسف رحمه الله ته ځواب ورکړ، استاذه، اوس د بحث وخت نه دی، ستا د زنګ کدن وخت دی او ته بحث کې. مگر امام ابو یوسف رحمه الله په نارامی سره ځواب ورکړ، زویه، په الله سوګند، که زما د عمر یوه شیبه پاتې شي او وکړی شم په هغې شیبه کې مسلمانانو ته په دینی چارو کې خدمت وکړم، هغه له لاسه نه ورکوم. ستاسو نظر څه دی؟ امام ابو یوسف رحمه الله د زنګ کدن په شیبه کې غوښتي نه دي چې د خپل عمر دقیقه ضایع کړي. ته څه کوې؟ عمر په څه کې تېروې؟ همدارنګه علماء کرام، د ستر عالم او محدث امام ابن رجب حنبلي رحمه الله په هکله لیکي چې امام ابن رجب به ویل، په همدغو ګوتو باندې مې له 2000 کتابونو څخه زیات کتابونه لیکلي دي. که د دغه ستر عالم د تالیفاتو مجموعه
د هغه د عمر د ورځو پر شمېر وویشو، په دې پوهیږو چې هغه هره ورځ له هغو کتابونو څخه نه مقالې لیکلي دي. دوی څرنګه انسانان ول؟ هغوی داسې کسان وو چې غوښتل یې ستر امت جوړ کړي. هغوی هغه امت جوړ کړه چې دیارلس سوه کاله ټینګ پاتې شه، مګر اوس موږ د هغو پانګو د لاسه ورکولو په حال کې یو. هغه پانګې موږ له لاسه ورکړي دي. د هغه ناخلفه زوی په څېر چې له پلار څخه په میراث اخیستې پانګه په لنډه موده کې له منځه وړي. په تیرو سلو کلونو کې د مسلمانانو همت په ژوند، خوړو، سینګار او دیو کې تیر شو. څرنګه موبایل لاسته راوړو، د هغه ماډل څنګه وي، د ځوانانو اصلي تشویش همدا دی. یو شمیر ځوانان په ورځ کې شپږ ساعته یا خپل زیات عمر د فوټبال په لوبه یا د هغې په ننداره باندې او د تلویزیوني چینلونو په کتلو باندې تیروي، یا نورې لوبې. مختلف راډیویي او تلویزیوني چینلونه او انټرنیټي سایټونه د دې لپاره جوړ شوي دي څو یوازې زموږ ځوانان سرګرمه کړي او له ګټور فعالیت څخه یې پاتې کړي. کمې شبکې لیدل کیږي چې علمي، دینی یا اخلاقي مسائل ځوانانو ته ورزده کوي. زه له مسلمانانو ځوانانو څخه په عاجزي سره غواړم چې هغوی په صد راشي او خبر اوسي چې د کوم مقصد په لور باندې دوی حرکت کوي. یو سړی ستر عالم علامه ابن قیم جوزی ته غږ وکړه او هغه ته یې وویل راځه څو له یو بل سره څو کلمې خبرې وکړو، یعنې بې ځایه غورې وکړو. ابن جوزی ځواب ورکړه که کولی شي لمر راته ودروه، د وخت د تیریدو مخه راته اونیسه، بیا به زه تا سره غږیږم. هغوی دومره د وخت په ارزښت باندې پوهېدل، نه غوښتل چې د خپل د عمر او د خپل د ژوند څه ثانیې او څه دقیقې بې ځایه تیرې کړي، بلکې کوشش یې کوه چې هغه د الله ربالعزت د دین په خدمت کې تیرې کړي. ابن عقیل بل ستر عالم دی، د الفنون په نوم ستر کتاب لري چې تقریبا اته سوه جلده دی. ابن عقیل ویلي دي اوس چې اتیا کاله عمر لرم، په همت، هوټ او له وخت څخه په ګټوره استفاده کې ځان د هغه وخت په څیر وینم چې ما شل کاله عمر درلود. همدارنګه هغه ویلي دي څرنګه چې تاسو خواړه خورئ زه یې هغسې نه خورم، یعنې وخت نه لرم څو ستاسو په څیر خواړه وخورم. ورته یې وویل نو ستاسو خوراک څرنګه دی؟ هغه ویلې په کلچه باندې اوبه شیندم څو د لمدو وړو په څیر وګرځي، بیا هغه په چټکۍ سره خورم څو زما وخت هسې تیر نه شي. ګورې چې هغوی په خپل ژوند کې د الله د دین لپاره څومره ستر ستر خدمتونه کړي دي چې سلګونه کلونه به د هغوی نومونه د تاریخ په پاڼو باندې لیکل شوي وي. هغوی د خپل وخت نه دی ضایع کړی، بې ځایه مجلسونه او بې ځایه غورې نه دي کړي، د وخت په ارزښت باندې پوه شوي. نو دغه دی چې د هغوی نومونه د تاریخ په پاڼو باندې په زرینو کرښو باندې لیکل شوي دي. الله دې موږ ته هم توفیق راکړي چې د وخت په ارزښت او د وخت په قیمت باندې پوه شو. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به هم واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. اے لالا ہم کی دنیا ستنا استمان دیکھنم دگنا پیتی دیرا من پر سرگردان دیکھنم اے لالا ہم کی دنیا ستنا استمان دیکھنم اے لالا ہم کی دنیا ستنا استمان دیکھنم چکتنیر کنے کن پیدا اول زکمن دوانم چکتنیر کنے کن پیدا. درنو بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. لوخ سخا دگتی اخستنی لپارا باید منگو تاسو دیو بل ترمینز رقابت بکلو. ای تاسو پوهیگه چه دغه معنا د قرآن کریم لآیتونو سخا اخستل شویده. الله رب العزت په سوره آل عمران کې 133 آیت کې فرمایي وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين.
الله رب العزت فرمایی پر هغه لاره په منډه منډه وزغرئ چې ستاسې د پروردګار د بښنې او د هغه د جنت خواته تللې ده. هغه جنت چې هغه لکه د آسمانونو او ځمکې په شان پراخ دی او هغه له خدایه ویریدونکو خلکو لپاره تیار کړی شوی دی. همدارنګه الله رب العزت په سورت حدیب کې یویشتم آیت کې فرمایي سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله ويوزغلي او يول بلنا دوران دي كيدو حتى وكري دخل رب مغفرات او دهر جنت واتا چې د هغه پراختیا د آسمانونو او ځمکې په څیر ده چې تیار کړی شوی دی د هغو خلکو لپاره چې پر الله او د هغه په پیغمبرانو یې ایمان راوړی دی. دا د الله فضل دی، چاته چې غواړي ورکوي یې، او الله د ستر فضل خاوند دی. همدارنګه الله رب العزت په سورت انبیا کې نویم آیت کې فرمایي انهم کانو یسارعون فی الخیرات دغو کسانو د نیکی په چارو کې منډې تنې کولې. فکر وکړئ چې مؤمنان څرنګه دي. الله په سورت مؤمنون کې یو شپېتم آیت کې فرمایي اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون. همدا خلک د ښېګڼو خواته ځغلېدونکي او د مسابقې په کولو د هغو ترلاسه کوونکي دي. نو له وخت څخه د ګټې اخیستنې لپاره باید موږ او تاسو رقابت وکړو، د خپل د عمر شیبې هغسې ضایع نه کړو په لهو لعب کې او په بې ځایه غورو او په بې ځایه بنډارونو کې، بلکې د خپل عمر شیبې باید د الله د دین په خدمت کې تیرې کړو تر څو زموږ ستاسو نومونه د تاریخ په پاڼو کې په زرینو کرخو سره ولیکل شي. دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده. زموږ مسلمانۍ باید داسې وي چې په خپل عمر کې د الله رب العزت د دین لپاره خدمت وکړو. تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغې خبرې ته غوږ شئ چې د پورتني آیتونو له مفهوم سره ډېره نږدې ده. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي د اوو شیانو له رارسېدو څخه مخکې د نیکو عملونو په کولو لاس پورې کړئ. آیا تاسو د بېوزلي او تنګلاسي په تمه یئ چې انسان د هېرېدو او خواري واک ته سپاري، یا تاسو د سرکشه مالداری، یا د تبا کوونکي ناروغي، یا د لمنځه وړونکي زړښت، یا د هغه مرګ چې د انسان کډه ده په تمه یاست، یا د دجال په تمه یئ چې ډېر بد غایب دی او کولی شئ د هغه انتظار وکړئ، یا د قیامت د رارسېدو په تمه یئ، حال دا چې قیامت ډېر ویرونکی او تریخ دی. تو ای مسلمانه پاڅېږه، له زمانې سره سیالي وکړه او خپل وخت غنیمت وګڼه، ځکه چې وخت سره زر دی. نه په الله قسم چې له سرو زرو هم ډیر ارزښت لري. سره زر د اخیستو او خرڅېدو وړ دی، مګر وخت کله لاسه لاړ شي هېڅکله د بېرته راستنېدو وړ نه دی. کله چې ستاسو وخت بې ځایه تیر شي پوه شئ چې ستاسو عمر ضایع شوی دی. تاسې د غیرتیانو او د مېړنو مقام خپل کړئ لکه چې تاسو یې مخکې بېلګې واورېدې. د خپل د عمر او د ژوند شیبې د الله رب العزت د دین په خدمت کې تیر کړئ تر څو ستاسو رب ستاسو نه راضي شي. د خپل عمر په کم قیمت او دروغجنو خوندونو مه خرڅوئ. بېلاري، له منځه تګ او اخروي بدمرغي هغه توکي دي چې د خپل وخت د لاسه ورکولو په مقابل کې به یې د لالهاندي او بیکاري په بازار کې لاسته راوړئ. غیرت او د میړنتوب مفهوم په ځان کې رابرسېره کړئ، او هغه څه چې الله رب العزت یې خوښوي هغه خپله په ډاګه کړئ. راځئ څو یو بل سره دغسې اووسو لکه چې شاعر فرمایي اذا قلت قولا كنت للقول فاعلا وعزم مزائي كافلي وزميني تبشر عني بالوفاء بشاشتي وينفق نور الصدق فوق جبيني.
هر کله چې کومه خبره وکړم پر هغې عمل کوم او د هغه په ترسره کولو باندې تصمیم نیول زما ضمانت دی، زما ورین مخ زما د وفاداری زیری له ځان سره لري او د صداقت رڼایي زما په تندي پر ډاګه ده. نو راځئ چې د خپل عمر په ارزښت باندې پوه شو. د خپل د عمر د ژوند شیبې د الله رب العزت د دین په خدمت کې تیرې کړو، ځکه داسې کسان شته چې لنډ عمرونه لري مګر تاریخ سلګونه کاله د هغوی یاد ژوندی ساتي. دا هغه کسان دي چې په خپل لنډ عمر کې د الله رب العزت د دین لپاره خدمت کړی. دا هغه کسان دي چې په خپل لنډ عمر کې ځان د الله رب العزت د دین لپاره فدا کړی دی، شپه ورځ یې وکړې او دا مسئولیت خپل کړی چې زه به د الله د دین لپاره خدمت کوم. او داسې کسان هم شته چې له مړینې وروسته د هغوی نومونه د تاریخ له مخې څخه محو شوي دي. د هغه کسان دي چې سل کاله عمر یې درلودلی اما په سل کاله عمر کې دی د الله رب العزت د دین لپاره کار نه دی کړی، خپل ژوند یې په عبسیاتو کې، خپل ژوند یې په لاه و لعب کې تیر کړی، د الله رب العزت د دین په ارزښت، د خپل د عمر په ارزښت او د خپل ژوند د شیبو په ارزښت باندې نه دی پوه شوی، نو چې کله مري د مرګ نه وروسته د هغه نوم د تاریخ د پاڼو نه محوه کیږي. او په دې باندې پوه شئ چې د عمر ارزښت د ژوند په کلونو نه دی چې یو سړی د سل کاله او دوه سوه کاله عمر ولري، بلکه د عمر ارزښت په هغو سترو کارونو دی چې سړی د خپل ژوند په اوږدو کې ترسره کوي. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل ژوند په ارزښت باندې پوه شو، د خپل عمر په ارزښت باندې پوه شو او د خپل د عمر په شیبو کې د الله رب العزت د دین لپاره خدمت وکړو. نو زما پیغام د خپلو ځوانانو ورونو ته او خویندو ته دا دی چې خپله ځواني هسې مه تېروئ، د خپل د عمر شیبې په لهویاتو عبسیاتو کې مه تېروئ. راځئ په دې ځواني کې د الله رب العزت د دین لپاره خدمت وکړئ چې ستاسو نومونه د تاریخ په پاڼو کې په زرینو کرښو ولیکل شي او سلګونه کاله وروسته د ستاسو یاد ژوندی وي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. هغه مسلمان چې ګناهګار وي باید هغه خپل رب طرف ته رجوع وکړي او د خپلو ګناهونو بخښنه د خپل رب نه وغواړي. که خدای مکړه په یوې کورنۍ کې یو ګناهګار ژوند کوي او خپلو ګناهونو ته ادامه ورکوي، په یوې ټولنه کې یو ګناهګار ژوند کوي او خپلو ګناهونو ته ادامه ورکوي الله ته رجوع نه کوي، نو د هغه د ګناهونو بدې اغیزې به په هغې کورنۍ حتی په ټولنه باندې پریوزي. په کومې کورنۍ کې چې یو ګناهګار وي ګناهونه کوي الله ته رجوع نه کوي، توبه نه اوباسي، د هغه د ګناهونو بدې اغیزې به په ټولې کورنۍ باندې پریوزي، حتی په ټولنه باندې به پریوزي. د حضرت موسی علیه السلام په وخت کې په بني اسرائیلو باندې سخته وچکالی راغله. ډیر وخت په هغو باندې باران ونه ورید، نو خلکو د وچکالی او د باران د نه ورېدلو شکایت حضرت موسی علیه السلام ته وکړه او حضرت موسی علیه السلام ته یې وویلې چې زموږ سره یو ځای الله ته لاسونه پورته کړه تر څو چې الله ربالعزت زموږ نه دا وچکالی لرې کړي او په موږ باندې باران وورېږي. نو حضرت موسی علیه السلام همداسې وکړه، لاسونه یې پورته کړل، د خپل رب نه د باران د ورېدنو غوښتنه وکړه. مګر د حضرت موسی علیه السلام دعا قبوله نه شوه. حضرت موسی علیه السلام حیران شوي، فرمایل ای زما پروردګاره، تا تل زما دعا قبلوله، اوس زما دعا ولې نه قبلیږي؟ ولې زموږ نه دا وچکالی نه لرې کیږي؟ ولې په موږ باندې باران نه ورېږي؟ الله رب العزت حضرت موسی علیه السلام ته وفرمایل، ستاسو په منځ کې داسې یو کس شته چې له څلویښت کلونو راهیسې زما نافرمانی کوي، ګناه کوي،
تر څو چې هغه ستاسو په منځ کې دی پر تاسو به باران نه وریږي. موسی علیه السلام خپل قوم ته وویلی ستاسو په منځ کې داسې ګناهګار شتون لري چې د الله امر منونکی نه دی او الله رب العزت تر هغو پورې پر موږ باران نه وروي څو چې هغه زموږ له منځ نه وتلی نه وي. هغه سړی چې خپل ځان یې ډېر ښه پیژنده انتظار وویست څو بل څوک ووزي، یعنی بل څوک به یې زه به نه یم، هغه د دې مجمع نه ووزي، هغه به ګناهګار وي. هیڅ یې ونه ویل مګر څوک ونه وتل. هغه سړی له خپل ځان سره وویلې ای زما پروردګاره، که زه د دې خلکو له منځه ووزم رسوا کیږم، او که د خلکو په منځ کې پاتې کیږم وچکالی به هغوی هلاک کړي، په دوی باندې باران نه وریږي. ای الله ما مه رسوا کوه او زما توبه قبوله کړه. او وویلې همدا اوس له خپلو ټولو ګناهونو څخه توبه وباسم او ستا لورې ته درګرځم. کله چې دلته دې انسان توبه وویستله په خپلو ګناهونو باندې د پښیمانتیا اظهار وکړه، ناڅاپه د باران ورېدل پیل شول. حضرت موسی علیه السلام په حیرانی سره وویلې ای زما ربه، په داسې حال کې باران وورید چې هیڅوک د خلکو له منځ څخه بهر ونه ووت. الله رب العزت د هغه سړي له توبې څخه حضرت موسی علیه السلام خبر کړ او ویې فرمایل د باران د ورېدو سبب د هغه ګناهګار سړي توبه وه. موسی علیه السلام وفرمایل ای زما پروردګاره، هغه ما ته راوښیه. الله رب العزت وفرمایل ما هغه د هغو ټولو ګناهونو د ترسره کولو په وخت کې رسوا نه کړه، له توبې څخه وروسته به اوس څرنګه هغه رسوا کړم او تا ته یې در وښیم. ګورئ درنو اورېدونکو، نږدې و چې د یو کس ګناه یو ملت له منځه یوسي. الله رب العزت زموږ له توبې څخه خوشحاله کیږي او هغه د ګناهګار فریاد خوښ لري چې د بخښنې غوښتنه کوي. نو تاسو ته وایم درنو ورونو او زما خویندو، که تر اوسه پورې تاسې ګناهګار یاست، راځئ اوس الله ته رجوع وکړئ تر څو هغه مصیبتونه او هغه کړاوونه چې ستاسو په کورنۍ کې دي الله رب العزت هغه ستاسو د کورنۍ نه لرې کړي، یا هغه کړاوونه او هغه بدبختۍ چې په ټولنه کې موږ هغو سره لاس او ګریوان یاستو الله د هغو نه موږ خلاص کړي. مرګ په کمین کې دی، انتظار دی. خدای مکړه په داسې وخت کې موږ ته مرګ رانشي چې توبه مو نه وي ویستلې، بیا به الله رب العزت ته موږ تاسو څه جواب وایو. راځئ همدا اوس نه توبه وباسئ، خپل اخلاق، خپل جامه، خپل وینا، ټول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا او د ارشاداتو موافق عیار کړئ تر څو زموږ رب زموږ ستاسو نه راضي شي. همدارنګه یو دخت میشتی عرب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم تی او فرمایل اید الله رسول گناه میکری دا، آیا الله رب العزت زما توبه قبلوی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل هو الله رب العزت ستا توبه قبلوی؟ هغه عرب بیا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل که بیا هغه گناه ترسره کړم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل الله رب العزت به هغه گناه تا ته لیکي. بیا هغه عرب ویلې اید الله رسوله که بیا توبه وکړم نو څه کیږي؟ محمد رسول الله وفرمایل الله رب العزت به ستا پخواني ګناهونه چې کړي دي ول توبه وباسي، الله به د منځ نه درته یسي معاف به کړي. دا خبره هغه درې ځلې تکرار کړه او په درې واړه ځل کې محمد رسول الله ورته ویلې چې ته ګناه کوې الله به درته لیکي، خو که توبه وباسي الله ربالعزت به ستا ګناه له منځه وړي. محمد رسول الله په پای کې ورته وایي تر هغه وخته پورې چې د الله بنده د بخښنې له غوښتنو څخه ستړی نه شي، الله ربالعزت د خپلې له بخښنې او مغفرت څخه د هغه بنده په تړاو نه ستړی کیږي. نو کتل لس ځلې ګناه وکړې، لس ځلې الله ته رجوع وکړې، په اخلاص او په صداقت سره توبه وباسې، الله رب العزت به ستا ګناه معاف کوي. مایوسه کیږه مه،
هر مسلمان نه خطا کیږي، هر مسلمان نه گناه کیږي، خو بهتره مسلمان او غوره مسلمان هغه دی چې د ګناه نه وروسته خپل رب ته رجوع وکړي، توبه وباسي، تر څو چې رب د هغه ګناه ورته معاف کړي. خو زه دا وایم چې کله توبه وباسئ، د توبې درې واړه شرایط مراعت کړئ: له ګناه څخه پښیمانه شئ، دویم په هغه وخت کې هغه ګناه پرېږدئ، دریم د تل لپاره داسې ټینګ عزم او تصمیم ولرئ چې زه به بیا ګناه نه ترسره کوم. کله چې حضرت آدم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام له جنت څخه وویستل شو، الله رب العزت هغه ته وفرمایل: ای آدمه، مخکې ته د پادشاه په څیر وې چې د بل پادشاه مخې ته ورتللې، مګر اوس د پادشاه په دربار کې د بنده په څیر یې، او زه دغه حالت خوښوم. کومه ګناه چې د ذلت سبب وګرځي، زما په وړاندې له هغه عبادت څخه ډیره د خوښي وړ ده چې په غرور سره هغه عبادت ترسره شي. ای آدمه، زه د ګناهګارانو فریاد د فرمانوونکو له ریا او غرور څخه ډیر خوښ لرم. هغه سړی چې په ریا او په غرور سره عبادت ترسره کوي، یا په ریا او په غرور سره د الله عبادت کوي، هغه الله سته ارزش نه لري، بلکې الله سته د ګناهګار فریاد ارزش لري. الله د هغه توبه قبلوي. نو راځئ چې په ګډه سره همدا اوس خپل رب ته رجوع وکړو، د خپل د عاجزي لاسونه د خپل رب دربار ته پورته کړو، او خپل رب نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړو، تر څو چې الله رب العزت موږ او تاسې معاف کړي. تاسو د الله رب العزت مهرباني ته وګورئ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی د ترمذی حدیث ده: هر بنده چې اودس وکړي او دوه رکعته لمونځ له سمې رکوع او سجدې سره ترسره کړي، او بیا له الله رب العزت څخه د بخښنې غوښتنه وکړي، بې له شک څخه د الهي بخښنې او مهرباني وړ ګرځي. تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه قدسی حدیث هم واورئ. الله فرمایي: ای د آدم بچیه، هر کله چې ما وغواړې او زما د مهربانی او بخښنې په تمه اوسې، تا د خپلې بخښنې او مغفرت وړ ګرځوم، او زما لپاره دا مهمه نه ده چې تا کوم کار ترسره کړی. ای د آدم زویه، که ستا د ګناهونو بار د آسمان وریځو ته هم ورسیږي، او وروسته له هغې څخه زما له درباره د بخښنې غوښتنه وکړې، تا د خپلې عفوې او بخښنې وړ ګرځوم. څومره ګناهونه دې چې کړي وي، خو په اخلاص او په پوره یقین سره د خپل رب ته رجوع وکړي، الله رب العزت ستا ګناهونه درته معاف کوي. او که خدای مکړه ژوند داسې په غفلت او په تنبلي کې تیر شه چې ګناه هم ترسره کوي او خپل رب ته رجوع هم نه کوي، نو خپل رب ته به بیا ته څه ځواب وایي؟ په بل قدسي حدیث کې راغلی دي چې د یو بنده څخه ګناه وشوه، او بیا یې ویلي: ای زما پروردګاره، ګناه مې وکړه، ما ته بخښنه وکړه. الله وفرمایل: زما بنده پوهیږي چې د هغه پروردګار ټول ګناهونه بخښي، نو ما هغه د بخښنې وړ وګرځوم. داسې یقین د خپل په زړه کې پیدا کړئ، داسې اطمینان په خپلو زړونو کې پیدا کړئ چې غیر د الله رب العزت نه بل څوک مالک د بخښنې نشته، غیر د الله رب العزت نه بل څوک قادر د بخښنې نه دی. نوی الله من گناهګار یاستو، من گناه کړی ده، تا ته رجوع کوو، ته زموږ ګناهونه راته معاف کړه. که په داسې یقین او په داسې اطمینان سره خپل رب ته رجوع وکړئ، الله رب العزت به تاسو وبخي، او ستاسو کورنۍ، د ستاسو ټولنه به الله رب العزت د مصیبتونو، د کړاوونو او د دردونو نه الله خلاص کړي. نو درنو اورېدونکو، بیړه وکړئ او د الله رب العزت دربار ته له ټولو ګناهونو څخه توبه او استغفار وکړئ، او د الله رب العزت لوری ته بیرته ور وګرځئ، په ژړا او پښیمانۍ سره د الله لوری ته مخ کړئ، او پر ګناه باندې له دوام څخه لرې اوسئ، چې دا په خپله ستره ګناه ده. یو سړی چې په ګناه باندې دوام کوي، ګناه ته پرله پسې ادامه ورکوي، دا خپله ستره ګناه ده. چې ګناه دې وکړه، الله ته رجوع وکړه، تر څو ستا رب ستا ګناهونه درته معاف کړي. د مسلم حدیث دی:
کله چې الله رب العزت د کعب بن مالک د توبې منلو په خاطر په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی نازل کړه، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کعب بن مالک ته وفرمایل، پر تا دې د هغې ورځې زیری وي چې د پیدایښت له وخته تر اوسه پورې دا ورځ په تا نه ده تیره شوې. تاسو ګورئ په کومه ورځ باندې چې د کعب بن مالک توبه الله قبلوي، محمد رسول الله ورته فرمایي په تا دې د هغې ورځې زیری وي چې د پیدایښت د ورځې نه تر اوسه پورې هغه ورځ په تا باندې نه ده تیره شوې، یعنې ستا د توبې د قبلېدلو ورځ په ټولو ورځو کې بهترینه ورځ ده.